تسردا چې هغه بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ فرمائی چې مو تیرا مخ کې شپه ټول شپه په ژړو باندې تیر کړې دو نه هم شپې خوب کړلا او نه دې مو شپې د سترګو نه اوښکې هغه درېدلې دي دا دویمه شپه راغله دغه شپه مې ټول په ژړو باندې تیر کړله او ټول شپه دې مو آرام نو خوب مې نه ده کړه او د مو والدین ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او د مو اما جان مو سره نستو هغه مو ته غمجان وو سخبل غام و اتا دي اب پر کنده او صد مو غام چې د سنا چې عائشہ د دغه غام دی وجه دنیا نه لوړ نشي وفات نشي هغه بعد ایوارز داس روغلنا حضرت عائشہ فرمایي چې زکور کیو ابا جان من سرانوستا اما جان من سرانوستو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی بجو کور تروال او مو سره په یو کاټ باندې شینستال او کله چې دا واقعیا شروع شوه نو پیغمبر علیہ السلام داسې مو سره نږدې نوست ده هغه بعد پیغمبر علیہ السلام مختصر وګه خطبه ویلا او بیا مو طرف ته وکتل چې عائشه د توبره کې درنګ خبرې رسیدلې دي کچېری دا خبره هغه غلطي وي او ته دغه خبرونه بیزار وي بری وي نه نو یقینا الله پاک په دې تو براءت د اسمانونو نازل کی او کچری تو نه سلغزش شوی تو نه گناه شوی نو بد دې گناه اعتراف وکا الله نه مفي غړا زکه چې یو بندا چې کله د خپل گناه اعتراف وکي توبه او بوسین الله جل شانه هغه بندا مفي الله به معاف کی حضرت عائشہ فرمای چې رسول الله مبارک خورینه چې دا خبره مهوري دي نو د موسترګو نه اوښکې هغه بالکل وچې شولې ایوا اوښکې مې هسترګو کې پوتې نشوا او خپل ابا جان ابو بکر صدیق طرف ته مې وکتل او ته مې ویل یا ابا جان نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته جواب وکا ابو بکر صدیق ویل چې د الله رسول مخې ته جواب نشکوای بیا مې اما جان طرف ته وکتل اما جان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته جواب وکا اما جان معذرت وکړ چې زه د الله محبوب مخې ته نشه جګیدای حضرت عائشہ فرمایي چې هغه ټیم کې مزو یو کم عمر والا اور کې وو قرآن به صحیح طریقې سره تلاوت نشل کوای کتابونه لیکي د ټیم کې عائشہ یو عجیب انداز کې پیغمبر علیہ السلام مخې ته خبرې وکړلې چې د زری غم د مصیبت واخ کې لوی عقل من خلق اغا حواس باختوی خبر نشی کوای حضرت عائشہ 10 الفاظ 10 فصیح و بلیغ جملے ادا کرے چی حضرت ابو طلحہ رضی اللہ فرمائی چی مود عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوک فصیح و بلیغ قدری ندی حضرت عائشہ سو فرمائل اغا فاضلانہ کلام دی حضرت عائشہ ننہ کی تدنوں کی درجہ ویل اے دی اللہ رسولہ واللہ لقد عرفتو بخدای قسم چی موتا خبر معلوم دو لقد سمعتم هذا الحدیث تو سی چی کلا دا خبر اوری دلا دی مو متعلق دا تهمت خبر تو سی اوری دلا حتی استقر فی انفسکم دی تو سی زرونو کی زوی و نیوال وصدقتم بی تو سی دی خبر تصدیق ہوگا چاہی شارش کیا دا سی کری دی ولئن قلت لکم کچری ستو سی تداویوں انی بریئتن چیزاں دی خبرنا بریئاں داسی مو ندی کری واللہ یعلم انی بریئتن و اللہ تخباتا تو چیزا دی خبرنا بریئاں لا تصدقونی متقاتا تو سی بھی مخبر تصدیق ونکو تو سی خبر ازرتا کو سکرے دی مخبر تصدیق ونکو ولئن اعترفت لکم بی امرین او کچری زا اعتراف کچی ہامونا داسی غلطی شوے دو واللہ یعلم انی منہ بریئا اللہ پاک تا پاتا دو چیز دی دینا بریئا مکڑی ندو کبیل فرض دی اعتراف ہو کچی مکڑی دا سے لتصدقونی نبیا بطسی متصدیق کا وچی ہاں دار عائشہ رشتی آئے واللہ بہدائے قسم لا اجدنی ولکم مثلا زوخ بل زون دی پورا او توسی دی پورا سمیسال ویننا الا کما قال ابو یوسف مگر زد خبل زونو دی توسی مثال آغا صرف داسی وینو لکه سرنگی حضرت یعقوب علیہ السلام چې یوسف علیہ السلام پلورو چې کلا ورونو د یوسف علیہ السلام متعلق غلطی خبرې توکړي
او حضرت یعقوب علیہ السلام کی ٹیم کے دا الفاظ ہوں فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون چیزا صبر کرو صبر بہتر شاعرہ وہ اللہ پاک بہترین مددگار دا پاو خبر باندھ چی تو سی بیانو نزہن دا خبر کرو حضرت عائشہ فرمائی بخاری روایت تا چی دا خبری میں وکڑے اگے بعدا پیغمبر علیہ السلام سره پکیم کاٹ دوست ولته در چگش ولو بل طرف ته پیو کاٹ کی سمرستلو او زون سره می دا خیال وکړ چې لکه حقیقت کې زده خبري نه بریو یقینا وہ الله پاک دی مو بریږي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته وਹੀ نازلې خو بل طرف ته می دا یقین نو چې دی مو متعلق په قران کې دوار کو نازلېږي الله پاک عرش معلانا دی مصطفی کې لاس آیتونه نازلوي او قیامت پوری وہ خلق دیاغی تلاوات کوي دی قرآن حسابو گرزی دی عائشہ تذکرابو دی قرآن حساب گرزی مخبل زون دیر کام گرال چی تمر اعزاز لائقہ قابلہ مستحق زنیو حضرت عائشہ فرمائی دی واقع کے سوک خفصدری نو نا پیامل علیہ السلام دی خپل زوین چک شوا دا نا دی کور نورا کسان دی خپل زوین چک شوی دی چی دی ٹیم کے پیامل علیہ السلام با دی وحی والا حالات شروع شوا اگر کیفیات چی کلو پیامبر علیہ السلام دی وحی اطلاع تو سخت سوڑا مسلم کی وہ پیامبر علیہ السلام دی تندی مبارک نہ خیرے روان شولے سخت بوجھ بشال پیامبر علیہ السلام سار ٹھیٹ کا تو سنہ وحی شروع شولا سٹیم رسی پیامبر علیہ السلام دی وحی حالاتو کیوں اگے بعدا پیامبر علیہ السلام پر سار مبارک چکار خدا سے حال کی چی پیامبر علیہ السلام دی چہرے نا اور دی پیامبر علیہ السلام دی مخ مبارک نا دی خندو اثرات پیامبر علیہ السلام خندل اور ٹولو نا اول پیامبر علیہ السلام ودر لال اور بیائی چک آواز سر ویل یا ابشری یا عائشہ اے عائشہ زیرہ میں پتو باندے خوشحال شاہ مبارک شاہ ام اللہ فقد ابرا کے اللہ پاک دی تو صفحی عرش معلانا نظر اکرلا اللہ پاک دی تو صفحی پاک دمانی دی عرش معلانا نظر اکرلا او دی کم خلق دی تو متعلق سازش کرا اللہ پاک دی او متعلق سخت سازوگان وعیدون نظر کر دغا تو دی پورا یو لوی خوشخبریوا یو لوی زیرو چکلی اما جان اوریدل اما جان تی شابہ سائشی چکشا پیامبر علیہ السلام مخی تا ودر جا انہی پیامبر علیہ السلام عزت کے ودر جا مہتا تو بری کی صفحی نظر شوا عائشہ رضی اللہ دیر جرت مندوا دیر بہادری اللہ پاک پر کڑے اور دیر جبینا فصیح و بلیغوا پیامبر علیہ السلام شزوا دے شز سریق پر میاس کے ازودی بھی خبروں کے نو حضرت عائشہ اگی کم کی جذبے کے شولا اویل چی اما جان نخو بخبل کاٹ نہ چگا شاو او نبو دی چاشی گڑا ہو منو نخو بو دی خبل کاٹ نہ چگا شاو پیامبر علیہ السلام مخیتا او نبو دی چاشی گڑا ہو منو کزشی گڑا ہو احسان منو صرف دی رب ذوالجلال دی رب العالمین دی آغی احسان و شگڑا منو نن کچرے دی مو برعت دی مو صفحی بیان کرا اللہ پاک بیان کرا دو طولو دی مو متعلق بل ضرون آغا بل طرف تبو تلیو عائشہ رضی اللہ دا جملہ دیرہ مشہور جملہ دو دیرہ بہادر سر دا جملہ ادا کرا بہرحال پیامبر علیہ السلام دغا لوی غم او تکلیف دغی وہی سر آغا ختم شوال او دی حضرت عائشہ متعلق دوارو کون آغانا زیر شل دغا یتونا چی موج دوست ترجمے کی لگیاو او حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صفحی اللہ پاک کو دغو ایتونوں کی بیان کرلا عزیزان و محترم تا واقعہ مشت سبب دار کئی چی دین لیا رکھے وہ ہر قسمہ تنگی ہر قسمہ سازش ہر قسمہ تکلیف دان ٹوب تو مخیط درومی ادبو ڈٹ کر مقابلہ کرے بیاخر کی دی اللہ جل شانہ نصرت آل حق سراوی چکلا دی دو جہانو سردار دی دو جہانو سردار اغیر عزت بانے داوار وشان دی اللہ محبوب دا اللہ پاک اگر ٹیم کے بچ کے واشان خو لیکن دی دین دیارے کے تکویری طور ہوگی دا تکلیفونا دا مصیبتونا پدوئے باندی رستو دیو چی دوئے آغا پدوئے باندی صبر ہوگی اور اللہ پاک دی دوئے درجات نورہ بلند کی نو ہر دائی تا پدوئے کے دا پیغام دا چی دین دیار کے دا ٹول تکلیفونا پدوئے باندی نائشی نو دی سر دا واقعات تقبیل تا ورسی دلا بقیہ یتونو تفسیر و ترجمہ آب سبتنا یتونو سرا بینو اللہ جل شانہ دی مشتور تعمل کرو توفیق نصیب کرو